السلام عليكم ګران دوستانو، نن به زه تاسو ته ووایم چې ولې شهزاد محمدي او حضرت الله زازای په آی پی ایل کې نه اخیستل کیږي. ځکه ډېر داسې مینهوال دا څو ورځې راهیسې ما نه بار بار پوښتنې کوي چې موږ ته ووایه چې ولې شهزاد محمدي او حضرت الله زازای په آی پی ایل کې نه اخیستل کیږي. ځکه دوی وایي چې د حضرت الله زازای او شهزاد محمدي د شل ورځو بهترینه لوبغاړي دي او بیا هم په آی پی ایل کې نه اخیستل کیږي. د دې څه وجه د دغه په هکله به زه تاسو ته ووایم. خو دوستانو، دې نه مخکې به زه تاسو ته ووایم چې تاسو دغه ویډیو پوره وګورئ، نو بیا به تاسو خبر شئ چې ولې دغه لوبغاړی نه اخیستل کیږي. او که چیرته تاسو دغه ویډیو خوښیږي، نو دغه ویډیو تاسو حتماً لایک کړئ او خپلو دوستانو سره شریک هم کړئ. نو دوستانو، که موږ وګورو آی پی ایل سي نړیواله سطح باندې نمبر 1 لیګ ده، او که موږ وګورو د هندوستان یو ډېر مشهوره لیګ ده. په دنیا کې چې کوم لیګونه دي، آی پی ایل پکې نمبر 1 ده، چې ډېره زیاته ګټه هندوستان ته ورکوي. که موږ وګورو دغه کې دغه لوبغاړي چې کله اخیستل کیږي، دغه کوچ سټاف ته دوی دغه وظیفه ورکړې ده چې تاسو دغه لوبغاړي موږ ته پیدا کوئ، ګورئ دغه لوبغاړی څنګه پرفارمنس ورکوي، د ده تېرنی پرفارمنس هم ګورئ، د دې اوسنی پرفارمنس هم ګورئ چې دی اوسنی لوبه کې دی څنګه پرفارمنس کوي، په هر یو لوبه کې دی چلیږي که نه چلیږي، او کدی چیرته یو لوبه کې رنځونه وکړي بله لوبه کې نه چلیږي. نو دغسې لوبغاړی بیا دوی بیخي نه اخلي. او دې نه علاوه بل دغه د لوبغاړي فټنس ګوري، ځکه فټنس د دوی لپاره ډېر زیات مهمه ده. یو لوبغاړی چې مکمل فټ نه وي، نو هغه لوبغاړی دوی کله هم نه اخلي، په هېڅ قیمت باندې هم نه اخلي. ځکه د دوی لپاره فیلډنګ ډېر زیات مهمه ده په آی پی ایل کې، ځکه دوی وایي موږ ته یو لوبغاړی 10 نه تر 15 رنځو پورې رنځونه بچولی شي که د هغه فیلډنګ ښه وي. نو ځکه دوی فیلډنګ ته ډېر زیات اهمیت ورکوي او فټنس ته ډېر زیات اهمیت ورکوي. او که موږ وګورو د شهزاد محمدي فټنس دومره ښه نه ده، همدغسې پرفارمنس هم په یو میچ کې چلیږي، په 2-3 میچو کې نه چلیږي. نو دغه سې لوبغاړي پسې دوی بیخي ګرځي نه. او دې نه علاوه به زه تاسو ته ووایم چې ولې حضرت الله زازای نه ده اخیستل شوی. د هغې وجه دا ده چې حضرت الله زازای که موږ دغه پرفارمنس وګورو، حالانکه په 20 ورځو لوبو کې خو ده ښه پرفارمنس ورکړ، خو که 50 ورځو لوبې موږ وګورو، دی پکې بیخي ونه چلېده. صرف یو لوبه کې دی وچلید، هغې نه علاوه 3 لوبو کې ناکامه شو. دوی دغسې لوبغاړي پسې بیخي نه ګرځي، یعنې ریسک قرباني نه اخلي چې یو لوبه کې وچلېږي یا نورو لوبو کې نه چلېږي. دوی داسې لوبغاړي پسې ګرځي چې هر یو لوبه کې وچلېږي، یعنې که 15 لوبې هغه لوبغاړی ترسره کړي، یعنې 4 کې خو حتماً وچلېږي، هغه یو لوبه کې که هم نه چلېد پروا نه کوي. نو دوی دغسې لوبغاړي پسې ګرځي، یعنې اوسنی فارم د دغه لوبغاړي څنګه ده، اوسنی د بیټنګ څنګه ده. تېره پسې دومره ګرځي نه، خو اوسنی فارم د دوی لپاره ډېر مهمه ده. اوسنی فټنس یعنې مکمل 100% کې فټي، نو بیا هغه لوبغاړی حتماً په آی پی ایل کې اخیستل کیږي او په ډېره قیمته بیا باندې اخیستل کیږي. ځکه دغسې لوبغاړي د دوی لپاره ډېر زیات مهمه دي چې دته بیټنګ هم ترسره کړي، دته بولینګ هم ترسره کړي، دته ښه فیلډنګ هم وکړي. نو ځکه دغه لوبغاړي بیا په آی پی ایل کې په ډېره قیمته بیا باندې اخیستل کیږي، په کروڑاو روپیو باندې اخیستل کیږي. او دې نه علاوه به زه تاسو ته ووایم چې دغه د دنیا دغه نور لیګونه چې کوم دي، لکه بنګلادیش پریمیر لیګ که موږ وګورو، یا بیګ بیش لیګ وګورو، یا ویسټ انډیز پریمیر لیګ وګورو، یا پاکستان سوپر لیګ وګورو، دغه لیګو ته هم د دوی ډېر سخت نظر دی. دغه لیګو باندې چې ودرې، دغه لیګو کې دغه کوم لوبغاړی ښه پرفارمنس ورکوي، کوم لوبغاړی مسلسل توګه باندې رنځونه کوي، ښه فیلډنګ کوي، نو هغه لوبغاړی باندې بیا په آی پی ایل کې ډېره زیاته بولی لګېږي. که موږ وګورو د ویسټ انډیز یو لوبغاړی او نیکولس پورن پورن باندې یو لوبغاړی ده چې په ډېره قیمته بیا باندې په آی پی ایل کې واخیستل شو، همدغسې کریس مورس، همدغسې دغه نور لوبغاړي سنی نلایف کله په آی پی ایل کې اخیستل شوی او هغه په ویسټ انډیز یو لیګ کې هلته ښه چلېدلی و. نو ځکه په آی پی ایل کې مو اخیستل شو، بیا آی پی ایل نه هغوی ملي ټیم ته هم راوستو، ویسټ انډیز ټیم ته هم راوستو. نو دغه وجه باندې دغه لوبغاړي اخیستل کیږي چې مسلسل توګه باندې ښه پرفارمنس ورکړي. خو بدبختانه دي موږ لوبغاړي داسې دي چې په یو لوبه کې ښه پرفارمنس ورکړي، بیا په 2 لوبه کې نه چلېږي. که چیرته شهزاد محمد یا حضرت الله زازای یا همدغسې نور لوبغاړي ښه پرفارمنس ورکړي، یعنې مسلسل توګه باندې ښه پرفارمنس ورکړي او په خاصه توګه باندې دغه لیګونو کې ښه پرفارمنس ورکړي، ښه چلیږي، نو بیا په آی پی ایل کې 100% کې اخیستل کیږي او په ډېره قیمته بیا باندې اخیستل کیږي. نو دوستانو، دغه د ما سي څومره تجربه ده په کرکټ کې، د هغه په اساس باندې ما تاسو ته ویلی چې ولې افغان لوبغاړي حضرت الله زازای او شهزاد محمدي دا ورته په آی پی ایل کې نه دي اخیستل شوي. امید لرم دوستانو چې تاسو به دغه ویډیو خوښه شوي. دوستانو، که تاسو دغه ویډیو خوښه شوي او تاسو هم دغسې د کرکټ په حکله باندې نوي خبرونه ځان خبرور غواړئ، نو دغه کرکټ افغان سټایل یوټیوب چینل د سره سبسکرایب کولی شئ. لاندې په سور خط باندې سبسکرایب لیکل شوی ده، په دغې باندې کلیک کړئ. دې سره څنګ کې یو بیل آیکن هم ده، په هغې باندې مطمئن کلیک کړئ. او نور د خپل ځان ډېر خیال کوئ. الله پامان.